سلام دوستانو، لمړی لوست میکروسافټ ایکسل 2019. درنو دوستانو، په دې ویډیو کې چې موږ تاسو سره کوم معلومات شریکو هغه د میکروسافټ ایکسل د عمومي صفحې په اړه او هغه اصطلاحات چې کوم په کار باندې وړل کیږي دا تر پوښښ لاندې نیسي. درنو دوستانو، لکه تاسو چې د عمومي صفحه کوم وینئ، موږ سره کوم معلومات چې د صفحې په مخ باندې وینئ دغه هر یو د اندازې تر حده پورې موږ تاسو سره تر پوښښ لاندې نیسو او تاسو سره څه کوو شریکوو در سره. درنو دوستانو، راځو د میکروسافټ ایکسل د اساسي او محوري نقطې څخه شروع کوو چې تاسو ورسره آشنا شئ. لکه تاسو چې وینئ موږ دلته مختلفې خانې لرو، چارخانه ورته موږ په عامه اصطلاح باندې وایو، یعنې دلته هره خانه چې تاسو وینئ دته سیل یادیږي، د سیل په نوم باندې. نو هر سیل ځانته بیا ادرس لري او ځانته مشخصات لري. په مجموع کې چې اوس موږ کوم حالت کې موقعیت لرو دا عمومي اصطلاحات یا عمومي مشخصاتو سره څنګه دي ټول سیلونه عیار شوي دي. درنو دوستانو، دوهم موږ لرو عمودي ستون چې دې ته کالم ویل کیږي او افقي ستون چې دې ته رو ویل کیږي. همداراز موږ دلته یو ساحه لرو چې د نیم باکس په نوم باندې یادیږي. موږ سره دلته د هر شیټ یا د موجوده شیټ کې د هر سیل په هکله موږ ته څه ښیي ادرس ښیي، یعنې موږ ته دا اطلاع راکوي چې موږ کرسر یا زموږ موقعیت په کوم سیل کې دی. تاسو متوجه چې زه څنګه تغییرات راولم، دلته هم تغییرات خوري چې هر ځای کې کلیک کوم په هر یو سیل نه بل سیل ته ځم هلته اتومات ماته د سیل ادرس راښیي. بله ساحه چې تاسو دلته ګورئ د فارموله بار په نوم باندې یادیږي، یعنې دلته موږ خپلې فارمولې په ایکسل په هر سیل کې چې کوم معلومات موږ دلته جای په جای کوو یا معلومات لیکو دلته پکې موږ ته په سیل کې هم ښکاري او دلته هم ښکاري. بل حالت لرو موږ دلته د شیټ نوم دلته موږ ته چې شیټ څه ته وایي. دغه ساحه چې موږ تاسو ته ګورو دلته په دې ساحه کې موږ تاسو چې کوم معلومات دلته وینو یا کوم سیلونه چې موږ وینو د سیلونو مجموعې ته موږ څه ویلی سو شیټ ویلی سو چې دا په عمودي او افقي ډول باندې څنګه دي ځانته چارخانې لري او په دې کې معلومات درج کیږي. همداراز راځو موږ ریبون ته چې تاسو ورسره آشنا یاستئ. په میکروسافټ ورډ کې موږ د ریبون په هکله معلومات تاسو سره شریک کړي وو چې دغه ساحه چې تاسو وینئ دا د ریبون په نوم باندې یادیږي. دا ساحه چې تاسو دلته تر سترګو کیږي. نو په دې کې موږ مختلف ټابونه لرو چې د هوم ټاب ده، د انزر ټاب ده، پیج لی آوټ ده، فارمولا ده، ډیټا ده، ریویو ده، ویو ده، هیلپ ده او دلته یو بل شی ده چې دلته هم موږ څه کولی شو مرسته ترلاسه کولی شو د دې څخه. په دې شیټ کې موږ کولی شو دلته چې په څه شکل باندې دا وګورو نارمل ویو لرو، پیج لی آوټ لرو او پیج بریک لی آوټ پریویو لرو چې دغه ټول موږ په د راتلونکو کورسونو کې راتلونکو درسونو کې تر پوښښ لاندې نیسو. نو اوس دپاره موږ تاسو ته دا در معرفي کوو چې شیټ څه ته وایي، ورک شیټ څه ته وایي او سپریډ شیټ څه ته وایي. ورک شیټ تاسو ګورئ دلته موږ سره دغه کاري ساحه چې موږ تاسو وینو دا ته شیټ په نوم باندې موږ سره یادیږي، تنا شیټ یا هم ورک شیټ په نوم باندې موږ سره یادیږي. نو دا کومه ساحه چې بیا څو دانې چې مجموعه د شیټونو چې راشي هغه دپاره موږ څه ورته سپریډ شیټ یعنې عمومي صفحه څنګه کولی سو تر نامه لاندې یادولی شو. همداراز راځو موږ دلته فرض مثال د میکروسافټ ایکسل کله که موږ مرستې ضرورت پیدا کړو نو موږ سره دلته په 2019 ورژن کې د هیلپ په نوم باندې یو ټاب موجود ده چې کله په دې باندې موږ کلیک وکړو تاسو دلته وینئ چې دلته موږ مرسته غوښتلی شو. دلته چې موږ کلیک وکړو نو موږ باید د انټرنیټ سره وصل واوسو. ګورئ دلته موږ ته یو مسیج راکوي چې موږ د انټرنیټ سره فعلا وصل نه یو. همداراز دلته موږ مستقیم د دې نقطې څخه کولی شو میکروسافټ له متخصص سره په تماس کې تر څو خپل مشکلات موږ ورسره حل کړو. دا داسې بعضې ټریننګونه چې په عمومي یا په نړیواله کچه باندې تیار شوي هغې کې هم موږ معلومات ترلاسه کولی شو. نو دا عمومي بحث و چې موږ تر پوښښ لاندې ونیوه. درنو دوستانو، موږ سره پاتې شئ په راتلونکي ویډیو کې یا په راتلونکي صفحه کې موږ تاسو سره د میکروسافټ ایکسل په هکله نور معلومات او کره معلومات سره شریکو. د اوس لپاره ښې چارې، د خدای په امان.